بای راشه کوم غریب لبونیات ورکول شي کوټ تر راشه سپریم کوټ ته ورشه تاسو خپل حق ته پاره روزي او په هر قسم کې هر قسم کو ټیکسونه تاسو باندې سیوا کیږي زیاده زندگی په هر شوبه کې تاسو باندې ټیکسونه سیوا کیږي تاسو باندې تاسو زر زیاتې کیږي چوپ مکینه را پاسه خپل حق आवाज کوي آیا دې سره غریبانو باندې سمرا سر پرې ډیر غټه سره ته ول خزمکه غسین شو کوزمکه والی انتقال نشي کولی او چې انتقال نه کی دی بچو ته د مسایل پیخیږي چې ملک صاحب نن پسیله روان دي او لار ګور د بلا مشکلات راغ خو ملک صاحب یوازې ځان خېده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نام الله شبخون کو مهربان دی ګرانو کتونکو پېښور های کورټ کې نن ولاړم ملک صاحب را سره هم دی کتونکو شکل د غریب یتیم بے وسه او بے کور خلکو خبر راغلی دان الحمدلله یې سره ملک پراپرټی څنګه پټنګ ولاړ دی نن ملک پراپرټی आवाज یک دی نن ملک پراپرټی دغه आवाज یک دی چې انکم ټیکس یا شوه دی زګه چې دا خو د غریب نقصان دی یار د یتیم نقصان دی د بے وسه نقصان دی چې یتیم بچکه یار بے وسه بچر تزم کاخلی یتیم بچر تزم کاخلی بے کور خلک بچر تزم کاخلی ا غریبانو باندې ټیکس دوم رضیا شو چې نن ملک پراپرټی های کورټ په رو رسیدو کتونکو تاسو ته ویمه چې یوازې ملک د ځان د پاره سوچ نه کړي ملک صاحب یوازې ځان د پاره سوچ نه کړي ټول پراپرټو ولاله پکار دی یار چې انکم زیاش انکم ټیکس زیاش شو نو تاسو مرا پاسه تاسو ملک پراپرټی سره څنګه په څنګه مودريږي ملک پراپرټی له لاس ورکړي ملک صاحب یو جهان مننه په لا ګران شي خوشاله اوسې نن پېښور های کورټ مخ کې ولاړې ملک صاحب وای دا سو جدا چې های کورټ په رو رسیدي بسم الله الرحمن الرحیم کاشف بھائی اول خو استاد زه تک یو جهان مننه ټول کتونکو دا السلام علیکم وجه سره بو سره دار د غریب درد دې سره نورم ډیر زیات سیوا کیدو ولې الان کې دا یو میا شو شو چې ټیکس وا شویره د چای انتقالم نکیږي کو کیږي غو بوګو سی دویم خبردار چې ټیکس ډیر های دی غریب سړی نشي برداشت کولی زمونږ حکومت وخت نه چې کم نه بالکل دا مطالبه ده چې دا ټیکس ته مونږ ډیر زیات را کم شي دا نشي دا سو کم نشي برداشت کولی نه مالک ورکول شي نه زور کول شي مونږ غریب ورکول شي اعلان کې چې ټیکس کم شونه ان شاء الله ولزیز چې ټول کاروبار روان شي واپس په پراپرټي به حال شي پراپرټي نه ټول پاکستان ته چې کم نه ډیر انکم دی خیبر پختونخوا بالکل بالکل مطلب دا پراپرټي کې نه صحیح سم نشته زما کور ته پیدا تا کور ته پیدا د بل کور ته پیدا نو بای دا ټیکس چې سیواری پدې کې څوک هم انتقالات نکي به هر حال د دې دونو سختو حالاتو باوجود چې کم نه دي یوازې زرم چې تاسو خپل پته مرور مراغلی اجنغه پروګرام کې نیاز به پراپرټي کې زر دي او نور خلکو ته بس ما مطلب نری وی چې راشه ما سره ودرېږي ملک صاحب دا ټیکس بالکل به هغه خپل راغلی يم روستو کول چې طبیعت مونی مانن رېډم جمع کو زربچاهن می وکیل لی مردان والا او رېډ مون تیار کو کو څوک مون سره تاون کول غواړي مطلب زمو پراپرټي سیز چن او دې درې کې برابر ځکه چې زیوا زما مسله نه ده د هر غریب مسله ده پټه والا باندې د ټیکس زیات شي په هر بچي بچي د پاکستان کوچا پټه والا ولې ناراض ملک صاحب مهر کاشف به زخه داسې چل ز پراپرټي کوم زی په یو لیول کوم په یو بنیاد کوم چې پاک کار کې ای کورټ نه سپریم کورټ ته هم رسې او کو انتقال ورکه کو سي پانه ولا ورکه نو غزان له خبره ټیکس چا زیات کړي دی ملک حکومت سیوا کړي جی او هغه نشو کولی په یوه کې کلیر پراپرټي ته چرم نشو کولی سپا پراپرټي نشو کولی ټوله به دوکه کې نو حکومت تاسو میسج ورکه څه پیغام زمون دا میسج دی چې بای بالکل مونږ پاک خلک یو زمون نه دی غل نه جوړی یا ولی چې زب غل شم دې سره دا به داس چل دا پاک کار زنه شم کولی دا به دا پکار دی مونږ کلیر کار چې مونږ کلیر کار وکړو الان کې جماعت ټیکس را کم شونه زب کلیر روانه چې اوس زمانه ناجیز مطالبه کیږي زب مور ناجیز څه سوچ کوم الډی زمون دا ملک نه مونږ بیا د دینه خامخا تیخ تک ولی چې دې کې مونږ نشو چل ملک صاحب دا تاسو ټول غریبانان به وسه سودا کوي ټول یتیمانان د سودا کوي آی دې سره غریبانان مند سمرا سر پرې ډیر غټه سره ته ول خزمکه غسین شو کوزمکه والی انتقال نشي کولی او چې انتقال نکي دی بچو ته د مسایل پیخیږي ولی چې زمکه دا غنه شو چې انتقال نری دا غنه شو له نو بار خل ان شاء الله دا بکیږي که خیر جديده تر رسیدلی یو یواز راغلی او ان شاء الله ولزیز چې لکه زانه مې دونه توقع شته چې د ټول دنیا لم ان شاء الله یواز ډیر مال ما سره الله شته بس او چې الله د سری بس وکم د چا نور پراپټو والا هم تاسو ګوره ډیر تکړه نه تکړه پراپټو والا هم تاسو یو پوسټ ورکړو یو معمولی اون ته پوسټ مونږ ورکړو کاشف بھائی پائے بان چارہ دو عمل نری کھڑے بالکل نہ قطرنن تاریخ مات یو پراپرٹی والم نری ویلی چیر زبس کوم یار زخو بس کی دیش زم زما کار او د کار کی بیا پر کی نہ دراغلی بھائی راشه کو غریب ل بنیاد ور کول شی کوٹ تر راشه سپریم کوٹ تر ورشه بس دک مسلی دی گانو گتن کو ما خود تر سٹارٹ کو چیر غریب یتیم بے وسا بے کور خلق ملک صاحب اور تخبل بچی ملک صاحب رات جان تران زی کی نہ بیگم یار شکم سڑی صفا کار کی سی کار کی اگے سڑی تلار کے بلا مشکلات جڑے گی اگے سڑی تلار کے بلا مشکلات جڑے گی یار وکیل صاحب یو جہان مننا
ملک صاحب خبر بتا سو هم اوری دی زګه چې د غریب یتیم به وسه د پار راوته دي او نن ورته دا مسله راغلی دا چې انکم ټیکس به زیات شوی دي. وکیل صاحب تاسو دې بارګه سوي غواړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولن اول خو کم لو وکیلان صاحبان چې کم دي او راغله دلته های کورټ کې داریټه جمع کو هغه نه پس داسې خلک چې چا خپل حق چې کم دی ایره پر روتل او خپل د غریب خلکو د اواز د پاره دلته راغل های کورټ ته د های کورټ چې کم دی دروازې ته راغلل. نو ان شاء الله ټولنه مین خبره ده کوي چې خپل حق ته پاره پاسېدل او چې خپل حق له څوک را پاسي نو هغه نه پس بیا هغه ته خپل حق ملاویږي. نو زما حکومت ته هم دا درخواست دی او دومره څومره اورېدونکي دي کتونکي دي ته دومره دکه درخواست دی چې خپل حق ته پاره روزي او دا یو زیاتې دی ظلم دی سراسري ظلم دی. دلته مونږ ولاړو په فرنٹ لاین باندې دکه شانتي شاته مونږ سره چې څومره نور غریبانان خلک دي زموږ د اواز اوري تاسو خپل حق ته پاره روزي او په هر قسم کې هر قسم کو ټیکسونه تاسو باندې سیوا کیږي یا د زندگی په هر شعبه کې تاسو باندې ټیکسونه سیوا کیږي تاسو باندې تاسو زر زیاتی کیږي. چوپ مکه نه را پاسې خپل حق اواز کوي او دا کم زنده قومونه هم هغه دي چې څوک را پاسې خپل اواز اوچت کی نو کامیابی او الله تعالی غي تور کیږي. یو جهان من وکیل صاحب ګانو کترګو بیا هم درته ریکوست کوم یار چې ملک صاحب نن پسیله روان دي او لار کې ورته بلا مشکلات راغو خو ملک صاحب یوازې ځان خې دي هغه وی یره ما سره الله ولار دی بشک چې جا سره الله وی کنه چا سره الله وی نو هغه الله پاک نه خرابوي نه ور سره بل پراپرټي والا ولار دی نه ولا چالاس بلاس ور کړی دی یوازې غریب صاحب یوازې ملک صاحب لګلی و نیانو غوندي منډه تللی وي. بیا هم درته ریکوست کوم که څوک داس سربرای څوک داس تکړه خلک وي چې غریب یتیم بې وسه بې کوره خلکو سره ودرېږي او ملک پراپرټي سره ودرېږي نو دغه کانټیکټ نمبر دی یاره کم سے کم نور سره نشو کولی ډاټ خور کوي شو ملک صاحب لګل چې ملک صاحب ډرنا نه هم آپ کے ساتھ ہے. نو ملک صاحب داس نه پریږدو ملک صاحب سره ولار یو ان شاء الله غالو غتلګو دغه وکیلان صاحبانو ته هم ریکوست کوم چې یاره ملک صاحب یوازې پرې نه دی دا یو جهاد کی دا یو جنگ دا د پښتنو لپاره یوازې په میدان باندې ولار نو مونږ هم سپورټ کوو تاسو هم سپورټ کوئ ځکه غل نه دی دغلا کار نه کوي زما ورسره خپل دا دویم کال دی الحمدلله ما پکې داسې غلط نه لیدلی چې ما پکې غلط لیدلی نو نن به زه های کورټ نه راتلم ما به دا کې مرنه انکوله خو ملک صاحب د الله ډیر عمر ورکي چې د غریب یتیم بې وسه او بې کور خلکو د پاره جنگيږي او راوته دی ان شاء الله ملک صاحب تاسو به ټول خلک ولاړی یوازې به نه پرېدی ګرانو کتونکو بالا زما خو غرور وسم جال اجازه تا کې چرچته فل دعاګانو کې یاد ساتي الله حافظ.